ټول نړومبې زه د پاکستان مسلم لیگ نون ازمرو ته خپل مشرانو عزیزانو کشرانو ټول ډیر زیات شکریہ ادا کوم تسوابای ته خلکو چې نن موږ چې ګم دین دومره عزت راکو زموږ صدر صاحب لا جنرال سیکری صاحب لا او ټول مشرانو په خپل خپل ځای کې باچا صاحب دي کې سجاد جی صاحب کې نواب زاده کې شیراز خان دی او ټول چې ګم دین مختلف خلک زموږ افتخار خان دلدار خان ټول په خپل مهنتو کو نور لاندنی چې کم زموږ ورکران ته تحصیل صدرانو هغه سره جنرال سیکری رب نواز عبدالله هرګا کا محمد علی کا کا ذوالفقار دی سوشل میډیا والا او ایم ایس ایف والا هر یو ټیم پکې چې کم دی نو خپل خپل چې کم دی مدر وینګ والا ځانې خوډی چې کم دی یوت وینګ والا ډیر زیات سوشل میډیا والا ډیر خرول ادا کړ ته ټول ډیر شکریا ادا کوم او ته ټول نه بیا داغی نه پس چې د نور زلونه کم خلق راغلی زمونږ مرګری ته جمشید ممن ته هلکې نه زمونږ ناظم سیبه وغی سر مرګری راغلی د کشانتی سبحان خان راغلی او تمردان نه اختیار ولی سیب نور ته زلونه د امین الله بنیری سیب هغه راغلی نور مرګری چې کم راغلی ته غیم شکریا ادا کو او ته ټول نه زیاد مونږ ته خپل مشر چې کم دی شاید خاقان عباسی سیب احسان اقبال سیب او اغی سره چې کم میلمانه راغلی ته غی ډیر شیاده شکریا ادا کوم چې زمون سوابای دی ډیر په درنستر گو قتل او ان شاء الله دا ټول زمون مرګری دی مشران دی دا خو په یو شارټ نوټس باندې پروګرام او ټوټل ته نه ورځو په نوټس ان شاء الله تعالی چې مونږ د چرته بیا چرته پروګرام راکې وخت برازي نو دا خو چې مونږ کم پروګرام کړو ته دی په 200 او په 300 به ان شاء الله تعالی تزل سوابای مسلم لیگ مونږ راو باسو والسلام.